السلام علیکم گرانو کتن کو زیم ستاسو قربا سید شعب الدین او زدا وقت موجود یما د تحصیل مٹی علاقہ پر نلو کے او دا یو داسی زیدے چے کچری تاسو تا وقاس وخی نو دا یو گراؤنڈ دے د سین پغاڑا باندے د نلو په مقام باندے او دلتا کے سبانہ بل ورځ یعنی پر 14 اپریل باندے د جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ د طرفا یو جلسہ کی دن کی دا دغه جلسی د پاره چې کم دی سټیج هغه تیاریاں روانې دي اوس په دا جلسګا جوړیږي تر اوسه پورې لا جوړه نه ده خدا گراؤنڈ دی دلته کې اوس هغه کارکنان هم راغلي دي ناغي لګیا دي دغه کوي تیاری کوي زمونږ سره موجود دی د دې تحصیل مټی د جی وای غړی ډاکټر امجد علی خان چې هغه یو متوقع امیدوار هم دی د دې حلقې نه او هغه دا جلسه کوي نو هغې نه متپوسونه کوو چې یاره څه پروګرام دی څه تیاریانې دي دا جلسه به چې کم دی څومره حده پورې کامیابه وي ډاکټر صاحب داره ته ووایه چې یو سټریپ یو اغستې دی تحصیل مټه کې جلسه کوي څومره تعداد کې به کرسۍ خورېږي څومره ایکسپیکټیشن سره چې یاره څومره خلک به را جمع کړی شي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تاسو د مشرانو ډیره ډیره مننه لول خبره د مولانا صاحب جلسه په مټه کې نو انشاء الله تعالی امید ده چې د توقعونو بهري او د مولانا صاحب د وسه پوری تاریخ ګوا ده چې یو جلسه هم چرته ناکام شوی نه ده نو انشاء الله او خاص کر دا مټه ډیره زرخیز از مکه ده دلته چې څومره هم مرګری دی ټول د جمعیت سره ډیره مینه لري امید درم نه دارې چې انشاء الله تعالی چې څومره پنډال کې هم 20,000 گنجائش خو دے رہے امید درم ندار جدا و 50,000 کراس کے ان شاء اللہ ہاں اسکول ڈاکٹر صاحب وہ 50,000 کسان با دلت کی راضی او شل زر کرسی به خوریږي نو څنګه غړی تاسو لکه مخکې خو به مونږ دا کتل چې یاره مولانا صاحب راغلی دی نو یا په گراسی گراؤنڈ کې جلسه کړې ده یا غټې غټې جلسې چې شوې دي په کابل کې شوې دي دا وخت په مونږ وینو چې یاره هغه تحصیلي مټې ته را روان دی نو یقینا چې دا چې یاره خوازه خیل او ته هم نږدې ده نور علاقې او ته هم نږدې دي دا خوشا یا د مینګورې نه به هم خلک راځي سب غړی تاسو جلسه به څومره حده پورې کامیاب وي یاره زما په خپل خیال شاب صاحب لکه دا کم ځای چې تم انتخاب کړی دی که نه ده د جادو نه کم نه دی دا یو ډیر بهترین ځای دی یو خو مطلب مټه را ټینګه کړه تحصیل به ورته ډیر نږدې دی بیا ورسره خوازه خیله بالکل د سین نه هغه ته خوازه خیله بازار دی نو د دواړو یو مطلب سنټر دی او بله خبره دا ده چې او مدین بهرین وته هم نږدې دی په واور مطلب په غرونو پرتې دي موسم هم ښکلی دی ناسه په واورې هم ان شاء الله که واورې خو پرتې دي ډیر یو ښکلی ماحول دی جوړ کړی دی او امید لرم چې دی چې کومه دعوه کوي نو مطلب دا دی په دې کې بس شک نه وي چې غل تعداد بل د جماعت علما اسلام سره چې کم طالبان دی په جماعتونو کې چې کم سبقونه وي په مدرسو کې کم سبقونه وي نو هغه که مولانا صاحب هر ځای نو هغه تم ځان رسی او د دین علاوه د ډاکټر صاحب په د جماعت علما اسلام کې شاملې دو د خپل هم یو شخصیت ته د خپل هم یو ډله پاره ده زمون خود ته خاص کر لري ډله پر سیاست کیږي نو په هغه حواله سره زما خیال چې دا به یو ښه ګیدرینګ دلته کې منعقد شي او الله دې وکړي چې دا په امن او امان سره وشي ولې چې زمونږ سوات یو ډیره مطلب دا دی د ستونزو نه او ډیر خراب حالاتونه تیر شوی دی اوس دا هلې ځلې د سیاسي توګه باندې چې کم روان دي مخکې اردو کامیر مقام یو ډیره غټه جلسه وکړه بیا پسې مطلب دا دی اوس سبا چې کم دی نو محمود خان چکزی روان دی او بل ورځ بیا مولانا فضل الرحمن روان دی نو الله دې دا ټولې سیاسي هلې ځلې چې څونه کیږي الله دې وکړي چې دا کامیاب شي ها سکول لا ډیر اوږدې خبرې مه کوه ټایم دومره نه ڈاکٹر صاحب دا تپوس کوم چې دا تاریخ انصاف سره ستاسو تعلق او بیا تاسو جی وای تراغ لای نو پلن ټکو کې راته دا وایي چې فیصله یو څنګه وکړه هغه د تبدیلی یو حکومت او تاسو پای کې شامل شو ډیر غټه جلسه یو غم کړو نو بیا څنګه راغینا تاسو د غشوي او یو ټن یو هغه سو جی وای ترالای ما دا غوي سره مرګرتیا کړی و ما چې کوم حالات ولیدل دا غوی چې کومې دعوې وي د بدلون نو هغه سړی ته الو اندازه لګي کله چې د غوی په محفل کې تو کینې پاسې د غوی آؤټپوټ ته وګورې نو ما چې ورسره څومره وخت وستې ډېر زیات نه و هفته نیمه ورسره نږدې پاتې شوم او په هغې کې بیا زه خپل ذهن دغه کړم چې وروره تبدیلی دانه ده او د جماعت علما سره دا زه خپل فخر ګڼم نو څنګه چې علما کرام دعوه کوي چې مطلب په دې ځم کړی د الله نظام راشي نو دنیا او آخرت به هم کامیاب ان شاء الله ډاکټر صاحب بل یو تپوس وکړه ورغه یو بل تپوس ته د زمادارې کنه جی لکه ستا دلته کې قبل پر ته ټیکټ میلاو شي
نو دا خود پارٹی قیادت پر فیصلہ کیا او لگا امکان خدا را جره ټیکټ پر ته میلاو شي کچری تاسو ټیکټ میلاو شي دا ځای کې نوستا مقابله وچ کم دے د یو د صوبایي وزیر موجوده دی یو صوبایي وزیر سابق لري نو سګ سګ نه سنگ مقابله وی او ست تیاریاں دی ولکړی دی لول د ټیکټ په حوالہ هغه د مشرانو خبره ده زه خو به حیثیت دی او کارکون کار کوم نو هغه د مشرانو خپل فیصله ده چې چاله هم ورکی خو به حیثیت د پارټۍ او د الیکشن د تیاری نو دلته به الیکشن چې دی نو دلته به د جی یو ای او د این پی مقابله وای او پی ټی آی مقابله به نه بدلون بتا سو وینه چې سبا د بدلون پدی جلسه کې سمره تنه شمولیت کوي اب ان گراوند دی ان پدی زی به او ټول به عہدیدارانی او درته هم ټول به یوتی ہاں سبب یوتھ بھائی ٹول بھائی یوتھ ہاں درتو جو پائے کہ اہم کسان ہم جیسے شخصیات پی ٹی آئی موجود دی کنا جیسے عام کسان بھائی دا جی او آئی ہر کستا دا یوشن پر نظر گوری هغه که معمولی غریب دی او کډیر مالدار دی دوی کارکون ته یو شان حیثیت ورکوي نو په دغه وجه باندې موږ دسې ایگزیجریشن د چا نه دی کړی ټول په یو تال کې اغستې ډاکټر صاحب دا راته وایي چې قبیل پر کې تاسو ټیکټ میلاو شي او تاسو میدان ته راشئ نو د علما او جماعت ته علما به سم کنوینس کوي او په څه ستاسو به لکه مقصد دا رہے څه ایجنډا به وي څه ما قوم ته به لکه څه ښایې په کم منشور باندې به تاسو الیکشن لڑوئ شکر الحمد للہ د جماعت علما منشور خو ډیر واضح دی په هر فیلډ کې کاغه اکانمی دا کاغه میډیکل سایډ دی کاغه د ډیولپمنٹل کار دی تاسو وګورئ په ایم ایم اے کې چې څومره ډیولپمنٹل کار شوی دی په سواد کې دومره په دې بدلون کې نه دی شوی هغه کارا واضح خبرې دي تاسو وګورئ دا غیر نټول نه زیات کمنګ د صحت کې وګورو په سواد کې بلډینګ نه ایم ایم اے موجود دی تاسو نور کدی وګورئ کدی صوبې ته دا غوی دا 18 ترمیم دلاندې حقوق وي هغه هم ایم ایم اے مرهونی منت داغوی په دور کې شوې دي خو افسوس داغوی ته پیسې ریلیز نه شوې په نورو حکومتونو کې ریلیز شوې هغه ولګولې نو زه دا وایم چې د دوی منشور بالکل واضح دی کلیئر کټ دی او ان شاء الله که د دوی دیز الله په کی پی کے کې خو زمونږ 100% امید دی چې علما کرام به راځي او هغې کې به تاسو ووینئ چې اصل بدلون به هم هغه په هر فیلډ کې ان شاء الله آخري سوال زما دا دی کنه ډاکټر صاحب چې مونږ لکه دا ځای کې وینو چې یاره هر سړی راځي هغه دعوه کوي چې زه به دا کوم زه به دا کوم تاسو تحصیل کونسلر هم یئ نو په دغه مت کې قوم له تاسو سکړی دی لکه په کم بنیاد به قوم ته تاسو وایي چې یاره په تحصیل کونسلرۍ کې مې دا کارونه وکړل نو که ایم پی ایس هم نو زه به نور هم سوا کم نو که تحصیل کونسلرۍ کې چا سکړی نالو به مخې ته ځي کنه نو څه وکړي دغه تاسو دومره زبردست کوېسچن وکړو کنه چې اصل کې د بدلون هغه مخ به تاسو اوس کاره کوي ما له دوی په درې کاله کونسلرۍ کې 24 لاکھ روپۍ راکړي دي زما دو کاله دا درې کاله پن دا بدلون او د انصاف د داویدار چې دي هغه ما ته نه دی راکړی خو به هر حال شکر الحمدلله که تاسو وګورئ ستاسو د ارونو د دغه شان د نورو مختلف ادارو په مت کې د خپل جیب نه الحمدلله ما په ټول تحصیل کې مختلف ځینو کې روډونه کړي دي لارې کوسې مې کړي دي د بجلی په مت کې مې ټرانسفارمر استنې کړي دي د هغې نه علاوه چې څومره هم زما د وس نه کېدای شو فلاحي کارونه ما الحمدلله د خپل جیب نه ستاسو د یار دوست دی یا د مختلف ادارو په وجه باندې الحمدللہ ہر سا پس مکہ باندې موجود دی دغه دوی صرف د کونسلر د پند دومره ریدل چې دی لکه ما 25-30 لاکھ روپے د یو د غرازی ټینور کده د لور کلون دی به نور دغه شي خو الحمدللہ پند دی پکې نه هیڅ دی پکې نه دا خلق په خدای مین خلق دی په دین مین خلق دی او ان شاء الله په 2018 کې دا بکسی به دې چې ډکه پرتی چې دوی حیران پاتې شي اللہ ڈاکٹر صاحب خبر ہے ہوتا سو رے دے سینئر جرنلسٹ ہے سگڑ ہے تاسو ڈاکٹر صاحب دا خبر ہے تسو رے دے نو آیا پدی کے حقیقت شتا بدلون نو واقعی خلق چکم دے مایوس رے اصل کی خبر ہے دادا شہاب صاحب لگا ہر یو کار چتا زل سر کے کنا لگا جو خبر حکوم لگا جنون حدا پوری تے اسی کلاٹ سے کنا ہر کار کامیابی حاصل دے شے زما بخل خیال ڈاکٹر صاحب دا تحریک انصاف سارا اختلاف او داغی په وجه باندې بیا جماعت علماء اسلام تراتلو د دوس مطلب د بیا مولانا فضل الرحمن اون ته هستی دل تراوستل نو داله ک د کریډټ د زی او دا پته لګی چې مطلب دا ده د جماعت کې سشته د ځان کې صحیح اني نو مطلب دا ده د تراوته ده او مطلب دا زما په خپل خیال مقابله په جو سړی میدان تراوزی نو هغه د مقابله پنج او پدین تراوزی چې زب غټم نو پدغه و شفیع الله سره خیر خبر وکړه شفیع الله سره سوال دته ونه کوم دا بغیر کلا پری دي ډاکټر صاحب ګیره پری دي کنه پری دي رښو نو نه عمرې له وځي
دواو کئی زو خواهید پا 18 تاریخ خور روانی ما خور روانی بس واش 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 مون دا بک دوا کے انشاءاللہ مہربانی مہربانی دوا بک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام ہاں زا واش وا عمرینا دورانی سے چم دا عمرینا واپس راغ نو وی گیر پر خو دیو دی با خیر دے لگے دی پری شپر اللہ سے دادا چے دا وقت دا ایم ایم اے اتحاد بحال شہر ہے او لگا ایم ایم اے پلیٹ فارم دا بدلتے الیکشن لڑاوی گی نو ٹائم زنگ سر ډیر مختصر دے خدا رت ہوا چے ایم ایم اے با دل تے کم بیک کی یعنی دل ڈاکٹر صاحب خبر تا سو اور دے تا سو لگا نور ہم سیاسی حالی زری وی نہیں نو ایم ایم اے وسمرا ہدا پوری کامیابی حاصل کی کمنگ او ګورو د ایم ایم ای په 2002 کې د غوی اتحاد شو په هغه ټیم کې په افغانستان باندې بمباری کې در د امریکا طرف نه دلته ماحول جوړو خلک چې هغه د طالبانو هغه همدردیان وي او ایم ایم ای چې د خلکو د پښتنو د کی پی کی کول ډیر زیات په ګڼ تعداد سره ووټ ورکړو خو اوس هم ایم ایم ای چې د کنه په هغه د غو سره ډیر خخه مقصد دی چې پارټیانې لکه جماعت اسلامي د خپل یو ووټ بینک ته دلته کې مولانا فضل الرحمان چې کوم هغه یو قداور شخصیت دی او خاص سدان دے دا غسر دلت کی هاغه کسان چې دی وسم موجود ووټ بینک شته ووټ بینک دا غو خپل شته او ان شاء الله چې دی به مسجد چې خ مقابله وو کی کچری مونږه د 2013 الیکشن وګورو نو پای کې هم جماعت اسلامي او جی وای لکه جدا جدا انتخاب لړاو کړو او د منګوري مثال کوم وره په منګوره کې کایو 12000 ټاکه استه او جی وای په سیم 11500 ټاکه استه او کاپی حد کې هغه وټونه اغستې او وس یو شی هم دی ډاکټر صاحب تحصیل کو سلاره کې سونو ټاکه استه تحصیل گونڈر کے 1850 1850 فٹ لگ ڈیر لوئی ووٹ ہو ڈیر کا ٹوٹیا گستے رہے بہرحال اس منگ گورو چیارا آئندہ انتخابات چیری 2018 پائے کہ ایم ایم اے پیو اتحادی صورت کے چکم دے میدان ترازی سمرا گٹ با آگئی کہے اور سمرا حد پورے باغی کامیابی حاصل ہے داخو بوق ثابت ہے ہو لگا دل دے کہ ڈاکٹر صاحب کا موجود دے نو دا دی حلی زلی ہم داسی دی چی منگ وینو چی شمولیتوں نے کی گی لی گیا دی اور دا ہم یو ڈیر لو گٹ خبر رہا چی تحصیل مٹ تاغا دا جی وائی سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب دل دے کہ راولی نو دا منگ وینو چی جلسہ بہ سمرا کامیاب ہے اور بیا بہ 2018 الیکشن کے نتائج سنگ رازی دا داغا وقت خبر رہا بہرحال ہر پارٹی چی دا آغی کوشش کئی چی آغا دا عوام و ہمدردین حاصل کی آغا ووٹ بینک پل حاصل کی اجازت بہت اس کو دا اللہ پاما.